د خاغلی پیر محمد کاروان صاحب یو غزل مولا خیخه پکانو مولا دا پاکا کعبه پکانو مولا تگه پاتی تگه ده زاهد پام دکا میکا دا پکانو مولا سلی یزدان تا پسلگو لگی خکل پریخت پکانو مولا جام کې د وینو رنگټ کړې ده ای ساقی توبه پکانو مولا خدای په غزلی جو غتو جوړه ده پوشا دردانا پکانو مولا پریږده چې د جون بورا پر وناسي دا د ګل غنچ پکانو مولا چیرته به کاروان د پتنګانو زی مړه به شي ډیوه پکانو مولا.